السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه دولت خان عمری ستاسو په خدمت کې یو وار بیا حاضر یم د نوي کلاس سره. نن زموږ د مایکروسافت ایکسل اتم کلاس دی. پرون د مشتي مایکروسافت اوم کلاس کې د پرنټ په متعلق باندې ویلو چې فایل منیو کې د پرنټ په متعلق باندې مشتي ویلو. نن مشتي سیو اینڈ سند آپشن لا راځو چې سیو اینڈ سند کم کمانډ دی او په دې کم کمانډونه دي او په کومه ذریعه باندې مشتي له پکار راتللی شي. د شروع کېدو د مخه که چیرې تاسو موږ پر چینل باندې نوي یاست موږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ووهئ چې زموږ نوي ویډیو تر ټولو د مخه تاسو ته در رسي. سیو اینڈ سند آپشن له چې کوم وخت راسي په دې کې زموږ سره مختلف آپشنز دي، لکه هغه اول شی دی زموږ سره سند یوزینګ ایمیل. دا فایل چې کوم تا لیکلی دی، دا فایل چې تا لیکلی دی ته دا غواړې چې دا په ایمیل باندې واستوې. د دې دوې طریقې دي. یو دا دی چې دا کوم تا فایل تا سیو کړی دی تا په ډیسکټاپ باندې ایښتی دی، د ډیسکټاپ څخه ته د دې ځای څخه د ډیسکټاپ باندې یعنی فایل هغه به تا سره تا به ایمیل زده وي چې ته به یعنی چاته ایمیل کولی سي، جیمیل سو هر ایمیل سو هلته کمپوز یې او خپل فایل ورسره اټیچ کړي. انشاءالله بیا به د انټرنیټ په کورس کې مشتي دا وایو چې څرنګه به ایمیل مشتي استو ته په دا ذریعه باندې هم ایمیل استولی سي. بل که ته چیرې غواړې د مایکروسافت ورډ څخه ته ډایرکټ استوې نو په دې کې مختلف ذریعې دي. ته ایمیل استوې، دغه ایمیل سند ایز ا اټیچمنټ دغه فایل دی یعنی په ایمیل کې ایز ا اټیچمنټ یعنی واستول سي. دا باندې بیا پر دې آپشن باندې کلیک کړه. خو بهرحال بیا به دا ستا سره د نیټ یعنی مایکروسافت آوټلوک دغه خپله آی ډي به وي، خو البته دا شی چې دی خلک یې په دا ذریعه باندې نه استوي، دا چې دا ناکامه ذریعه ده. دغه بعد زموږ سره سند ایز ا لینک یعنی زه دغه فایل ایز ا لینک استوم. لینک هم مثال د ایمیل ذریعه نه ده چې مثال موږ په دغه باندې واستو. د دې یو شی یاد وساتئ چې دا ایمیل یعنی ستا به مایکروسافت آوټلوک کې مثال ستا خپل اکاونټ یي په هغه په ذریعه باندې ته استولی سې، نو ورته جیمیل د شیان کې بیا د دې استونګه مشکله ده. دغه بعد زموږ سره موږ وایو چې یاره دغه فایل دی ایز ا پی ډي اف واستول سي. پی ډي اف هغه آپشن دی موږ دی دلته انشاءالله پر چینج کریټ پی ډي اف باندې به وایو. پی ډي اف چې دی دا د یو کتاب شکل دی، یعنی دغه ډاکومنټ یعنی زه په کتاب په شکل کې استوم چې د مایکروسافت ایکسل فایل نه وي بلکې د یو کتاب شکل یعنی پی ډي اف ورژن کې زه استولی سم. پی ډي اف ورژن بیا هغه کار کوي که چیرې په یو چا په کمپیوټر کې یعنی ته هغه مخته زه راځم ډیټیل درته وایم. که چیرې ایکس پی اس به یو بل فایل دی، دا ستا که د هغو په کمپیوټر کې دغه انسټال هم نه وي، دا دلته هم دی ایکس پی اس. بهرحال که ته دا خپل فایل ایکس پی اس باندې استولی سي یعنی که مایکروسافت آفس په هغه کې نه نو دی بیا په مایکروسافت ورډ کې هم دا ستا فایل خلاصوي. سند ایز انټرنیټ فیکس یعنی ته دغه فایل که د فیکس په ذریعه باندې استوې ته د فیکس په ذریعه باندې هم استولی سي. بل آپشن د زموږ سره سیو ټو ویب. سیو ټو ویب دغه فایل زه پر یعنی پر ویب باندې انټرنیټ کې سیوم، نو دغه دپاره به ستا اول آپشن دا دی چې ستا سره به د مایکروسافت یو آی ډي وي، لکه هغه پر هوټ میل باندې، مسنجر باندې، ایکس باکس لایو باندې. په دې کې مایکروسافت لایو آی ډي چې وي هغه به ستا سره وي، تا به ساین ان کړي، د دې په ذریعه کې ته د خپل فایل هلته سیولی سي. بل زموږ دی سیو ټو شیر پوینټ. شیر پوینټ بل یو ویب دی، یعنی که زه چیرې غواړم چې دا ایز ا شیر پوینټ یعنی موږ سیو کړو چې دغه فایل یعنی په شیر پوینټ باندې هم زه سیو کړم. څنګه بروس لوکیشن ته راسه په دې باندې کلیک کړه، بیا بل ته هر ځای چې تا سره مثال یو داسې شیر دا هغه وخت کار کوي که چیرې مشتي یعنی دا زموږ فایل چې دی دا د مختلفو کمپیوټرانو سره کنیکټ وي، یعنی یو یا کمپنۍ په هغو کې کمپیوټران ډیر وي، دغه ګرده ځله کنیکټ وي، ته دا فایل هغه یو د بله ځله یعنی شیر پوینټ کې سیولی سي چې ته کوم وخت دا آپشن کې سیو کې بیا ګرد کمپیوټر دا ګرده کمپیوټران په دا کمپنۍ کې چې کوم کار کوي دا په اساني سره دا ستا به فایل ته رسایي حاصلولی سي.
دغه بعد فایل ټایپ دی که چیرې زه غواړم چې د مایکروسافټ اکسل دا اوس فعلاله چې زه کوم وخت سیو کوم دا اکسل فایل کې سیویږي که زه چیرې دا غواړم چې د دې فایل ور چینج کوم دلته راځي زموږ سره یو دی که فایل ټایپ لا راسي یو دی زموږ سره ورک بک دا بای ډیفالت پر دا انداز کې سیویږي زه چې کوم وخت کنټرول اس وم یا د سیو بټن وم دا په ورک بک کې سیویږي که زه دا غواړم چې دا په ورک بک 2010 بجا زه اکسل ستانوي سه 2003 ورک بک پیدا کوم دا هغه اپشن دی بعض اوقات ته دا فایل کې اوس ګوره د مایکروسافټ یعنی ته دا 2010 استعمالوي بعض 2013 2016 یا دا چې کوم هایر ورژنز د مایکروسافټ افیس هم په دې کې چې کوم فایل تا جوړ کړی دا یو تیو ځای ولاړ سي په هغه کمپیوټر کې ډېره مشکله ده خو البته کته چیرې یو داسې کمپیوټر باندې یعنی د خپل فایل خلاص کی چې په هغه کې ستانوي افیس یا 2003 افیس انسټالي نو ته د هغه ځای څخه د خپل فایل یعنی ته په دې اندا په دې ورژن کې سیو کړه د دې ځای سره سیو کړه دا به د سمپل یعنی دلته ګوره ستانوي 2003 په دې فایل باندې به سیو سي خو په دې بیا د شي چې به کوم وخت ته په دا کې سیو کې څه داسې سټایلونه کلرونه فورمیټ د شان چې دا به ګرځي ختم سي زو تم بس ټیک ته دغه مخاشه د ولې دا فایل ما ضروري دی په کمپیوټر کې نو اوس دا ګوره د 2003 په ورژن کې مرسته سي شو دا چې کوم وظیفه کمپیوټر لاړسم په بل کمپیوټر کې خلاص کم یعنی که په هغه کې 2003 یا ستانوي افیس انسټال وي دا به په اساني باندې مرسته خلاص کو دغه بعد از مر سره کزه چیر غواړم چې اوپن ډاکومنټ سپریډشیټ دغه په دې اپشن کې زه سیو کوم دا اپشن بیا کچيري د زموږ په هغه کې افیس نه استنوي نه 2003 نه 2010 یو افیس هم نه انسټال دی بیا داستا په یعنی مایکروسافټ ورډ یا هر فایل چې یعنی هر یو شی چې په هغه ځای کې خلاصو دی په هغه کې اوپن ډاکومنټ یعنی بالکل په مایکروسافټ ورډ کې هم درته خلاصي دغه بعد از مر سره د ټمپلیټ اپشن دی که زه چیرې غواړم چې دغه فایل زه از ا ټمپلیټ سیو کوم ټمپلیټ یعنی یو نمونه سیو کوم دغه فایل دی بار بار زه استعمالوم ته از ا ټمپلیټ استعمالول سي بیا د خپل مرزي باندې کار کول سي کلوز کړه د ټمپلیټ بس تاسو سره سیو دغه بعد از مر سره مایکرو انیبل ورک بک مایکرو مخته اپشن راځي خو البته که چیرې زه دا غواړم چې د سیو سی خو مایکرو دی انیبل وي دا هم چونکه مر فعال مثال استعمالونه مخته راځي په ریویو کې سوري په ریویو کې مایکرو کته چې غواړي چې د انیبل وي ته دغه سره پر دې فایل باندې کول شي سات باینری ورک بک چې دی دا چې دی دا اکثر اوقات یعنی د فاست لوډینګ چې کوم وخت په دا فایل کې سي کې پر کمپیوټر کې یعنی کچيري هغه مایکروسافټ ایکسل انسټال نه هم په ورډ ډاکومنټ کې درته خلاصي خو بهرحال تیز فورمیشن دا ګرد شام شاید ختم شي دغه بعد از مر سره کچيري مر ټیکست فایل باندې سیو کچيري په دې باندې سیو کوم دا بیا په نوٹ پیډ کې هم مثال کې تور پر اوس ګوره ما دا سیو کې سمپل ټو په نوٹ پیډ کې سیو کې اوس زرا سم په دا ګوره په دې کې دا شام اپشن راکې چې دا ګرد ټیکست میکس په ختم اوس ګوره سمپل ون دا اوس ګوره د مایکروسافټ نوٹ پیډ کې د زمر کوم فایل چې دی دا سیو دغه بعد از مر سره بل اپشن دی په فایل مینیو کې سیو اند سند کې کچيري مر راسو دا سی بي اس فایل دی سی بي اس فایل دا سی اس وی فایل چې به دی دا بعض اوقات د غټ سافټویرونو د غټ شان چې کوم سافټویر یوزر دا سی بي اس فایل کې به تاسو کې د بالکل هغه ورژن جوړ کی چې د ستا فایلونو چې کوم تا ډیزاینینګ شان کې کړی دا رنګ دی لکه په نوٹ پیډ کې چې ته ولیکې بالکل دا ګر د فایل خو د په ایکسل غبوي په ایکسل کې به خلاصيږي خو البته دا ګر د فارمیشن دا ګر شام جنډمو کې ټیکسټایل دا ګر شان جنډمو کې بالکل په ساده انداز باندې خلاصيږي خو هغه اکثر اوقات خلق د سافټویر لپاره دا فایل کې سیول کې په دا ورژن باندې بیا سیوي دغه بعد از مر سره فارمیټ ټیکسټ دا هم هغه انداز دی لکه مرتي چې ورډ پیډ دی په ورډ پیډ کې خلاصو او سات کچي د زوام چې سیو از انادر فایل ټاب زه دا غواړم چې دا فایل بل ټاب د کوم تر اس د ځګي سیو از که د دې ځګي څخه مختلف ارشي چې د ایکس پی ایکس پی ډی اف وغیرہ ارشي چې تکه تیر د ځګي څخه په دې ایکس ام ال ډیټا په دې انداز باندې سیول سیو کوم او پر ارزګي باندې تیر دي ته حالته شوول شي دغه بعد از مر سره راځي کریټ پی ډی اف اور ایکس پی اس
دا بعض اوقات داسې وي چې زه دا فایل غواړم دا زما فایل دی دا که اوس به زه په ورډ ډاکومنټ کې یعنې ما دغه کړی زه یو چاته ور واستوم دا ممکنه ده چې په دې کې څوک ایډیټینګ وکړي یعنې غلطیانې شیانې ریموو کړي یعنې مثال دغه کې خلک کاټ یې کړي ډیلیټشن کې وکړي ته غواړې چې دا فایل خالص صرف یو څوک د صرف ووایي یعنې د کتاب په شکل کې یو دا فایده او بله دا فایده که ته چیرې یعنې دا څخه بیریږې چې دی نه دا بل ځای کې زه دا فایل وړم په هغه کې مایکروسافټ ایکسل انسټال نه یا مایکروسافټ آفیس انسټال نه نو به زه راسم د پی ډي اف په ورژن کې بیا زه داسې کوم پی ډي اف ورژن له چې ته راسې کریټ پی ډي اف ورژن باندې کلیک کړه ګوره دلته اټومیټیک پی ډي اف دی سیمپل اوس که زه راسم پر دا باندې کلیک کړم دا زما فایل چې دی دا په پی ډي اف ورژن باندې سیو شو او اوس چې دی تا ته وایي ستا سره چې کوم سافټویر د پی ډي اف دی یا اکروبیټ دی یا اډوب ریډر دی هر یعنې دغه پی ډي اف ریډر چې وي ستا سره انسټال دی دا فایل په هغه کې اوپن کوي اوس ما په دې کې زما سره سیو دی او زه خلاص کړم دا وګورم چې دا په کوم فایل کې راځي اوس ګوره دا په پی ډي اف ورژن کې دی زه په پی ډي اف ورژن کې بیا اوپن کړم شاید لږ څه کې بعد اوپن سي دا دی موږ سره اوپن شو دا زموږ سره یعنې دغه فایل دی په پی ډي اف ورژن کې دی دا که ستا سره څو څپو باندې تا کړی دی دا په پی ډي اف ورژن کې دغسې کنورټ سي هغه که چیرې زه په ایکس پی ایس هم سمپل ما ته ویلې د ایکس پی ایس سمپل د ډاکومنټ باندې پر دې ځای کې باندې ایکس پی ایس باندې کلیک کړه پبلیش کړه نو دی به په ایکس پی ایس کې یعنې دی دغسې سواله موږ سره د ایکس پی ایس ډاکومنټ اوس ګوره دغه د ایکس پی ایس د کوم چې سافټویر دی چې په دې کې به دی اوپن کېږي هغه موږ سره چونکې نه دی انسټال لهذا دا کرامت نه دی پی ډي اف چې دی هغه درګردو بهترینه آپشن دی خو ستاسو په د انفارمیشن دپاره چې وایم په دې کې اکثره که د کار شی چې کوم دی هغه اکثر اوقات ورک بک ورک پر دې باندې یا پر دا ټمپلیټ دا درې آپشنه چې دی دا مین آپشنه دی او د دې سره زموږ سره د پی ډي اف ورژن دی په پی ډي اف ورژن کې هم د دې ځای څخه ته ایکس پی ایس یا په پی ډي اف ورژن کې خو بهرحال پی ډي اف ورژن کې چې ته کوم فایل سیو کې دا یو بهترینه آپشن دی دغه بعد زموږ سره د هیلپ چونکې ستاسو لپاره یو ټیچر موجوده دی تی ته سبقان وایي که چیرې تی د خپل هیلپ کې وګرځېږي تی د مایکروسافټ څخه هیلپ غواړي دلته دا آپشنونه د مایکروسافټ ایل دی په دې ځای کې تی د مایکروسافټ ایکسل څخه هیلپ غوښتلی سي خو البته ستاسو سره ټیچر موجوده دی استاد موجوده دی هغه استاد به تاسو ته درښوونه کوي نو لهذا د دې شي ضرورت موږ سره نشته هغه بعد موږ سره بل دی آپشنز چې دی دا ستا د ډاکومنټ مکمله دا کوم ورک بک چې تا کوم خلاص کړی دی یا ستا دا کوم پروګرام خلاص کړی د دې په متعلق مکمل سیټینګ دی سیټینګ دی انشاءالله بیا به که داسې د ضرورت پر مطابق باندې دا به ډیفالټ چې څه رنګه وي هغه رنګه یې پرېږدي که بیا هم مثال ضرورت رالی زه به بیا په هغه شرط کې بیا زه تاسو ته ووایم چې په دې کې کم سیټینګ کول پکار دی او کم سیټینګ نه دی کول پکار خو باید ډیفالټ په دې باندې کار مه لري چې دا په کوم انداز باندې په هغه انداز دی صحیح ده په دې کې کار مه لري دغه بعد زموږ سره بل آپشن دی کلوز هغه آپشن دی چې دا فایل د ستا ډاکومنټ چې دی دا د ستا ورک بک چې دی دا د دې ځای څخه سره یعنې مکمله پروګرام کلوزوي مکمله پروګرام اوس ګوره که زه چیرې راسم دا مکمله پروګرام کلوزوم نو دلته هم کلوزیږي او اگزیټ دلته هم کیږي که زه چیرې غواړم چې یا زه مکمله پروګرام نه کلوزوم صرف دغه ورک بک کلوزوم د دې کانټې لاندې دا لاندې زرغونه شان چې دی په دې کې ته دا فایل ختمولی سي دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان